دا د اوس د بیلابیلو استشهادي ټولنو څخه جوړ یو ګروپ د اسلامي امارت عالم شریف چې په طیبه کلمه مزین دی په ځانګړي درناوي سره د لوج له مخې انتقالوي. د سرو قربانۍ کړه منظور زمون دا رنګینه سودا کړه منظور زمون دا رنګینه سودا اکنون نوبت حمل و انتقال آن اسلحه سنگین، سلاح‌های سبک، ماینه‌های مختلف النوع، بشکه‌های زرد رنگ و موتربم‌ها رسیده است که در راه استقلال و دفاع از کشور در برابر اشغالگران خارجی و غلامان آنها مورد استفاده قرار گرفته‌اند و حالا نیز از آنها استفاده می‌شود. نلرو بالأرمان پرتستاد رضا نلرو بالأرمان پرتستاد رضا لبيك يا الله لبيك يا الله لبيك يا الله لبيك يا الله درستو معنا ارمان مو قربان. در میان این وسایل نظامی بشکه‌های زرد رنگ، واسکت بم و موتربم‌ها دارای نقشی باریز میباشند. ماین بشکه زرد رنگ دستساخت مجاهدین امارت اسلامی میباشد که جهت از بین بردن وسایل عادی و زیرینی دشمن از آن کار میگیرند. واسکت بم و موتربم صنعت نظامی مجاهدین است که در عملیات شهادت طلبانه برای نابودی اهداف ساکن و متحرک، تجمعات و تأسیسات کلیدی دشمن از آنها استفاده می شود. خدای غواړو چې ستا تر حق دین شو فدا خدای غواړو